جی بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول خو زه ستاسو د پریس کلب لرونو د زړه له کومې نه شکریا ادا کوم چې تاسو نن ما له دا موقع راکړه زه د خپلو عزتمندو خلکو ته د دې خبرې ستاسو پر مخکې وړاندې کړم. نو مدني صاحبو د ټولو نه اول خبره خو دا ده چې په څو ورځې مخکې په 30 نومبر باندې د پاکستان پیپل پارټۍ 54 یو تاسیس په موقع باندې چې د پاکستان پیپل پارټۍ کارکونانو کم د طاقت مظاهره کړې وه، نو هغه ستاسو د میډیا کیمرو محفوظ کړې ده او دا د دې صوبې په تاریخ کې یو گیم چینجر جلسه وه او دا څه عامه انتخابي یا څه جلسه نه وه، دا د یو تاسیس په حوالې څه وه او دا د هغه قربانو چې لکه تقریبا نصف صدي نه زیاته وشوه چې پاکستان پیپل پارټي قایم او دایم ده او د کمې ورځې نه چې پاکستان پیپل پارټي جوړه شوې ده د هغه ورځې نه تر نن تاریخه پورې په قسمه قسم رنګونو کې د دې خلاف سازش روان دی، خو د دې د کارکون چې کوم کارکون دی د دې پولیټیکل سیاسي کم کارکون دی هغه ډېر جنون ډېر تعلیم یافته او ډېر پوهه کارکون دی. د هغه کارکون د برکت په وجه باندې نن دا پیپل پارټي چې کوم ده دا قایم او دایم ده او ان شاء الله چې د پاکستان پیپل پارټۍ چیرمن بلاول بھټو زرداری په قیادت کې او زموږ د صوبایي کم صدر نجم الدین خان په قیادت کې به دا پیپل پارټي مخ په وړاندې ځي او تاسو یې نه چې ډېر په دې لږ ټایم کې ډېر زیات خلکو رجحان چې کم دی نو هغه پاکستان پیپل پارټۍ ته دی او نور هم ډېرې زیاتې رابطې روانې دي پاکستان پیپل پارټۍ ته خلک راځي. نو دا د دې خبرې عکاسي ده چې را روان مستقبل چې دی نو دا د پاکستان پیپل پارټۍ دی، ځکه چې دا ملک نن سبا په کم بحرانونو کې گیر دی او کم د مشکلاتو سره گیر دی، د مهنګایۍ دا کم پروګرام دی، دا کم بیروزګاري ده، زمونږ دا کم ورسي زړونه چې کم په تکلیف کې دي او کم دا یو زبردست تکلیف سره مخامخ دي. نو دا ټول چې څونه دي نو د دې حل چې صرف دی نو دا پاکستان پیپل پارټي ده او ان شاء الله تعالی چې را روان مستقبل د پاکستان پیپل پارټۍ دی نو موږ به کوشش کوو چې پاکستان پیپل پارټي به د دې ولس مخکې چې څنګه خدمت کړی دی د دې غریب ولس د دې مزدور کسان د دې ریړیبان او نو ان شاء الله دا به موږ ډېر په ایماندارۍ باندې کوو او دغه جلسې کې زموږ د دې ضلع نه د پیپل فرنټ فیډریشن نوجوانانو د پیپل یوث ارګنایزیشن نوجوانانو د پاکستان پیپل پارټۍ کارکونانو ډېر د یو برپور طاقت مظاهره کړله. د صوبې د ګوټ ګوټ نه دلته خلک راغلی وو، په پېښور کې کوم عظیم الشان جلسه شوې ده، د دې باوجود چې حکومت دا ویلي و چې کله هم اپوزیشن احتجاج کوي نو موږ به لکه سټیج او ډایس او کنټینر به ورته موږ پرووایډ کوو، خو هغو دغه خپلو وعدو نه دغه شو، د هغې جلسې اجازت یې موږ لره نه کړو. هغو هر قسم حربې سرکاري وسایل سرکاري مشینري د ریاست مشینري د پاکستان پیپل پارټۍ خلاف استعمال کړه، خو د پاکستان پیپل پارټۍ د کارکون دا شیوه ده چې کله دا ته څونه دباوې نو دا هغو نه ښه په یو طاقت کې راځي. نو د هغې موږ شکریا ادا کوو چې هغې د دغې اتکنډو په وجه باندې د پاکستان پیپل پارټۍ کارکون نور هم موټیویټ کو او لکه جلسې ډېره زیاته شاندار کړه. نو په دې وجه باندې موږ د حکومت شکریا ادا کوو چې د هغو د دې عمل او د کردار په وجه باندې کم کارکنان چې مایوس وو، کم چې لکه دغه وو، هغه هم په هغو کې یو جذبه او یو طاقت را پیدا شو او د برپور طاقت مظاهره پاکستان پیپل پارټۍ د یو تاسیس په موقع باندې وکړه. نو ناظم صاحب دا راته ووایي چې بلدیاتي الیکشن را روان دی، مخکې تاسو ناظم پاتې شوي د دې تیمرګرۍ لپاره تاسو څه کړي او بیا به الیکشن کې حساب اخلي که نه اخلي، څه پوزیشن هم دی؟ بنیادي خبره دا ده چې کومه صحیح ریل ډیموکراسي چې ده نو لکه هغه بلدیاتي انتخابات دي، لکه د دې نه جنون کارکنان راځي، څه غلطیانې پکې 2015 کې چې موږ کوم انتخاباتو کې حصه اخیستې وه نو د دې عوامو په طاقت باندې او د دو په مهربانۍ باندې د دو په تعاون باندې مونږ باندې اعتماد کړی و، په هغې کې مونږ ووټونه ګټلي وو او په هغې کې مونږ د خپل وس مطابق چې کوم زمونږ د حیثیت مطابق وه په هغې کې مونږ ډېر زیات کارونه کړلي.
په هغې کې د تیمرګرې د جنازګاه تاسو ګورئ هغه هم د دې پڼ نه جوړه شوې ده. په هغې کې هلته مونږ واټر ټینک جوړ کړی دی، نور د کوڅو په مد کې د اوبو په مد کې مونږ کار دغه کړی دی. او انشاءالله تعالی دا د ټولو پارټو چې څومره سیاسي کارکنان دي دا د هغو لپاره یو زبردست موقع ده. او بالکل بلدیاتي انتخاباتو کې به مونږ بھرپور حصه لو، پاکستان پیپل پارټي به په هغې کې بھرپور حصه لو. مونږ د هغې حصه یو او د پارټۍ د حکم مطابق چې مونږ ته پارټۍ څنګه حکم کوي د هغې په مطابق مونږ په دې کې بھرپور حصه لو. او انشاءالله زمونږ دا امید دی چې لکه تیمرګره چې دی نو لکه دا به زه ووایم چې ډېر زیات مسایل دي په دې کې. په دې کې د ډرینیج څه پروګرام نشته، د سیوریج نشته، د اوبو ډېر زیات قلت دی. تاسو د ټریفک د حالاتو ته وګورئ، لکه ډېر یو ګمبیر صورتحال دی. دلته زمونږ دې غریبانانو دپاره هېڅ پروګرام لکه د کاروبار نشته، یو پراپر ځای د دې دپاره چې سبزۍ والو لپاره ځان له ځای، د فروټ والو لپاره ځان له ځای، که نه د خرڅولو لپاره دا زموږ د قصابیانو وروڼو لپاره ځان له یو زبردست مارکیټي پروګرام وي، که نه. نو دغه شان داسې څه واضحه پروګرام نشته. او انشاءالله تعالی که الله پاک پاکستان پیپل پارټۍ له موږ له اختیار راکړو نو ډېر څه خبرې زموږ په زړه کې دي او زموږ دا امید دی چې انشاءالله تعالی د تیمرګرې دا څونه مسایل چې دي نو دا به موږ په ترجیحي بنیادونو باندې حل کوو انشاءالله. د دې سره سره ستاسو پیپل پارټۍ کې خو اوس هم ګروپ بندیانې شته، که هغه د یوت په ډول کې دی، که هغه د پی ایس ایف شکل کې دی، که هغه نور د پارټۍ په نور انټرنل مسلو کې دی. نو دا اختلافات چې نه ختم شو، تاسو په زیاتي الیکشن کې حصه لرئ، نو تاسو څه ګڼئ چې تاسو به ګټه وکړئ؟ داسې خبره ده جی چې پیپل پارټۍ کې او یا په یوت کې او یا په پی ایس ایف کې داسې د چا ذاتي څه اختلاف نشته. او دا د جمهوریت یو حسن دی، لکه اختلافي رایه شته، هر سړي ملګري ته د خپل خبرې حق دی. خو ایټ د اینډ تاسو به چېرته دا نه لیدلي چې کومه د پاکستان پیپل پارټۍ کومه فیصلې هېڅ چا به د هغې نه لکه خلاف نه یې کړی، نه به یې بغاوت کړی. نو اختلافي رایه شته، موږ د دغې خبرې سره اتفاق ساتو. او زما په خپل خیال باندې چې دا په کور کې د ګورنوم اختلاف راځي، په ټولو پارټو کې تقریبا هر سړی کوشش کوي چې لکه زما دې ښه پوزیشن وي، زما دې ښه دغه وي که نه. نو دغه په پیپل پارټۍ کې هم د دې خبرې نه موږ انکار نه کوو. خو ټول د پاکستان پیپل پارټۍ چې کوم فریم دی، کومه ډانچه او سانچه ده، نو په هغې باندې ټول متفق دي. او لکه چې کومه فیصله په اخره کې د پاکستان پیپل پارټۍ د قایدین وي، د مشران وي، نو د هغې ډسپلین پابند به زه یم او زما نور ملګري دي. د دې سره سره چې زما دا سوال دی چې کومه د 30 تاریخ باندې تاسیس و، د ستاسو چې غونډ کومه لیډرشپ و، لکه هغه د سابقه ممبران اسمبلي دی، که هغه د پی ایس ایف په شکل کې دی، که هغه د یوت و، که د نورو، دا تاسو ټول تل وایي د جلسې نه یوه ورځ یا 2 ورځې یا 3 ورځې مخکې پېښور ته تلوئ. نو دا راته وایي چې دا کارکنان د چا په قیادت کې تلو، موږ خو څه جلوس مجلس نه ولرئ. نو بنیادي خبره دا ده، تاسو ډېر زبردست خبره وکړه چې لکه ناظرین په دې خبره باندې پوه هم شي. د پارټۍ کې د هر سړي خپل خپل کاري، د چا مخکې ډیوټي وه، د چا هلته په جلسهګاه کې ډیوټي وه. زمونږ د علاقو ډېر زیات خلک په پېښور کې، په مردان کې، په چارسده کې، په نوښار کې هغه موټیویټ کولو، د چا په هغې کې ډیوټي وه. دې ځای کې نه ښه پراپر جلوس تللی او هغه محمودزیب خان ضلعي پرزیډنټ دی، د هغه په قیادت کې، او ډیویژنل پرزیډنټ دی زمونږ جناب بغداد خان. دا ټول خلک تللی او هلته د چکدرې کې چې زمونږ کوم د چیرمین صاحب حاجي نواب صاحب پمپ دی، هغې ته دا ټول راټول شوي او هغه د سوشل میډیا په ذریعه باندې تاسو کتی هم شئ. او د هغه ځای نه دا ټول څونه کارکنان چې وو دا د هغو په قیادت کې تلل او ډېر یو زبردست غټ جلوس راغلی و. خو لکه دا د پارټۍ پالیسي وه، څه کسان هغو مخکې غوښتي وو او څه لکه په پلینینګ باندې په هغه ورځ باندې تللي. نو په دې کې لکه داسې څه خبره نه وه، څوک د ځان نه مخکې تللي نه وروسته، چې د پارټۍ د حکم مطابق کومه خبره وه هر سړي په هغې باندې عمل کړی دی. او ایټ د اینډ تاسو ولله چې یو ډېره کامیابه شو وشوه. مخکې انتخاباتو کې دلته کې چې شو نو د این پي سره تاسو څه ایډجسټمنټ کړل، نو پیپل پارټي به په خپل دغه باندې الیکشن دا کوي، که بیا داسې اتحاد څه امکانات شته؟ نو دا در خو داسې د اتحاد خو څه پروګرام فلحال د دې ټایمه پورې نشته. او پاکستان پیپل پارټي به کوشش دا کوي چې لکه دلته تاسو د ماحول ته ګورئ، لکه
د خلکو د کارکونانو رجحان د عام ولس سترګې بیا یو ځل پیپل پارټۍ ته دي که نه نو پاکستان پیپل پارټي ډېر زیات په یو زبردست پوزیشن کې ده نو موږ به کوشش کوو دا ځینې خبرې خو د مشرانو د لیول خبرې دي او دا چې هغو لکه هرې پارټۍ به خپل حیثیت ته ګوري او خپل انټرست ته به ګوري نو که په هغه وخت کې پاکستان پیپل پارټي ته لکه کومه پارټي یا چې کوم پارټي زموږ څه احتیاط کول غواړي هغو ته لکه دا سوټ کول چې موږ ته پکې پیدا ده نو زه وایم چې سیاسي پارټو په خپل منځ کې په احتیاط کې هېڅ حرج نشته او خو فلحال داسې څه خبره نشته زما په نسبت باندې بل په دې ملګري کې غټ غټ مسایل ستاسو چې اوس انشاءالله کامیاب شي نو هغې لپاره به څه کار کوو او کوم غټ غټ مسایل دي نو ان شاء الله تعالی ما خو تاسو ته وویله چې ډېر زیات مسایل دي ټول نه غټه مسله په تیمرګره چې کېده نو دا د اوبو ده لکه دلته د سکو د اوبو هېڅ پراپر پروګرام نشته زمونږ دې کلیو ته دا د تیمرګري دا پخواني چې کوم کلي دي دا کوز کلی شینګرۍ دا راونډ اباوټ چې څونه دې ټولو کې تقریبا په درېیمه ورځ په څلورمه ورځ 2 غنټه اوبه راځي نو لکه په هغې باندې خو تاسو سوچ وکړئ اوبه خو یو بنیادي ضرورت دی که نه او هغې کې هم ډېرې اوبه داسې دي چې لکه تاسو د دې خبرې ګواه یاست تاسو په دې ګاونډ کې ټیوبویلې دي هر څه دي هغې کې خو ډېر ګڼ اوس څه حده پورې صفام شو نو د اوبو ډېره غټه مسله ده دلته پراپر ډرینیج سیوریج روډ ډېر بد حالات دي او لکه د ټریفک ډېره غټه مسله ده چې لینکس روډ دی که دا وشي نو انشاءالله تعالی زموږ ډېر زیات کوشش دی چې تیمرګري له موږ ډېر څه وکړو مخکې موږ ته چې اختیار راغلی موږ کلي دي او بیا هم لکه تیمرګره د دې ټول ضلعې نه بلکې ډیویژنل هیډ کوارټر دی نو لکه موږ به کوشش کوو چې لکه تیمرګره به انشاءالله تعالی ګلې ګلزار کوو ډېره مننه یو سوال دی چې دغه چې دی تاسو کومه مشر چې دی بلاول بټو زرداري شو جی سر هغه په ورغه پېښور کې خطاب وکړ وشو و د ضلعو په سطح افراد دي یا لوړ دي سره دورې امکان شته که نشته نو بالکل هغه دا پروګرام دی چې لکه ټول صوبه کې به دورې کوي او د دې صوبې د پرفارمنس نه هغه ډېر زیات مطمئن دی تاسو ګورئ چې لکه تېر ورځو نوښار کې ایم پي ایز او د هغې بچي ټول فیملي شامل شو هلته کومه د طاقت مظاهره وشوه هغه په راغلی او د هغه په قیادت کې اوس په پېښور کې کومه مظاهره وشوه نو بالکل داسې پروګرامات شته او انشاءالله تعالی چې عنقریب به لکه هغه دلته راځي او غټې غټې جلسې چې کم دی نو دا به پاکستان پیپل پارټي ډېره مهرباني تاسو ټولو ډېره مهرباني شکریه